اللہ تبارک و تعالی فرمائی اے مومنانو پکار دی چی پتاسو کی یو جماعت دے داسی بھی چی آغا خلکو تا دا خیر دا نیکی دعوت ور کئی دا نیکو کارونو دا پارا امر کئی دا بدو کارونو نئی منی کئی اور نیک کارونو دا پارا پا مندو مندو زان رسائی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث چی ما سوئے لگئی کی فرمائی چی تاسو دا مانا او رسوئی نور خلکو تا اگر کا یو آیت وی. زما عزت مند مشرانو او زما عزیزان رونو خویندو ز مبلغ اسلام ڈاکٹر فدا حسین دا ارباب لنڈے نن دا جولائی پسوار لسم تاریخ دا کال نول سوا پینزن نبی پا یو اہم موضوع باندے بیان کول غوارم. مسلمانانو نظر دیر توقع لرم چی دا بیان بدوی دیر پخت طریقے سرا پا سوڑ دماغ و سوڑ زر سرا ووری. دا دی بیان دا اوری دو نمخ کی ضروری دادا چی ہر یو مسلمان چی دا بیان اوری آغا دی دا خپل دماغ نا ہر قسم بغض کینہ تعصب مخالفت دا زر نا اوباسی او بیا دی دی بیان تا قوتی. دا بیان دا تبلیغی جماعت پا سلسلہ کے دے دے بیان کے زد اللہ تبارک و تعالی دا قرآن دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا احادیثنا دا صحابہ کرام دا سیرتنا دا بثابتو ما چی تبلیغ پا مسلمانان باندے سمرا لازم دے اور دا سنت دا رسول اللہ اور سنت دا صحابہ کرام دے. زما عزت مند مشران و زما رونو دا دے بیان نمخ کے زدہ وضاحت کو غارم چہ دا دے بیان نہ زما مراد دا چا مخالفت نہ دے دا دے بیان نہ زما چا تا بد رد ویل نہ دی دا دے بیان نہ زما مقصد صرف اور صرف دا اللہ رضا او مسلمانانو تا حق رسول دی. آغا مسلمانان چہ دا حق تلاش کئی آغا مسلمانان چہ اغی دا دے فتنے پا زمانہ کی دا کگو وگو لارو نزان ساتن غواری آغا مسلمانان چہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا سنت او دا آغا دا صحابہ کرام پا طریقہ باندے عمل کول غواری زا آغی تا دا دعوت ورکوم چہ آغی دی پا غور سر زما دا بیان ووری او نور مسلمانان تا ارسائی. زما رونو دا بیان دیر پا غور سر ووری پا خپلا ہم پی عملو کئی نور مسلمانان تا ہم ارسوئی او زا امید لرم چہ آغا مسلمانان چہ اکثر دا تبلیغی جماعت مخالفت کئی چہ دا بیان ووری نو داغی زرون با پاک شی او داغی دا زرون با دا مخالفت دا ازغی اوزی او اغی با دا حق دا پارا دا اللہ دا رضا دا پارا با میدان عمل تا روزی. دا کیسٹ زدہ اللہ دا رضا دا پارا دا کوم دے ایوز خان کیسٹ ہاؤس سرا دا کیسٹ کرلا سکی دیشی ایوز خان کیسٹ ہاؤس. دا دے کیسٹ میں علاوہ دا دین تقریباً دا ہر یو مسئلہ باندے تاسو معلومات حاصل ہو رہی نو ایوز خان کیسٹ ہاؤس نا تاسو کیسٹو نا ترلاسا کوڑے شئی اور تاسو باندے دا لازم دی رونو چھ دے فتنے پا زمانے کے دا اللہ دا دین خدمت کپا مال او زان سر نشی کوڑے نو کم از کم دا یو کیسٹ دا تبلیغ دا پارا پا خپل کلو کے پا خپل جماعتوں کے پا خپل حجرو کے دا مسلمانانو پا غنڈو کے اورا سوئی اوغا گوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کا چاہتا ہدایتوں کو نو تب ہم پاغ ثواب کے شامل ہے او اللہ بماتا ہم ددی اجر را کئی اللہ دے منگا ددی اجر نہ محروم نکی. زما عزتمند مشرانو زما عزیزانو تبلیغ دا عربی ٹکے دے ددی مادہ بلاغ دا او دا بلاغ مانی دی رسول دا شرع پا اصطلاح کے دا تبلیغ مانی دی دا دین احکامات او دا دین مسائل نور و خلقو او نور و قومون دا ترسول او اغیتا دا دے دا قبلولو دعوت ورکول دا یو دا سے مقدس فریضہ دا چھ ہر پیغمبر دا فریضہ ادا کرے دے ہر نبی تا دا اللہ تبارک و تعالی دا طرفنا دا حکمو چھ دا اللہ احکامات دا اللہ پیغام دے خلقو تا اورا سوا زکا چھ ہم پدے احکاماتو کے دا انسان پا عمل کولو سرا نجات دے
الله تعالی یو لک سری ریزره کم زیات پیغمبران دی دنیا تر واسطول هغوی تمام عمر پخپل امتونو تا دا الله احکامات دا رسول تبلیغ کو پا هغوی که داس پیغمبران همو چه هغوی پا سوونو کالو پوری خپل امت تا تبلیغ کو لیکن چه هغوی دا دی دنیا نرخصتی دل نصدا دا یو سو کسانو نا چه اغی ایماندارو باقی طول حلاک شو دیکھ داس پیغمبرانو مو چه اغی تقریبا نهنیم سو کالا خپل امت تا تبلیغ کرده دی اور چه سو وقتی اغا پیغمبر یعنی نوح علیہ السلام و سلام چه اغی ذکر پا قرآن کے مشتا چه دی دنیا نرخصتی دو نہ یو سو ایمانداران کسانو نہ سیوا داغتول امت دا اللہ پا عذاب کی مبتلا شو اور ہلاک شو ہم ددے تبلیغ حکم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا ہم اللہ تبارک و تعالی دا قرآن پاک پا یو سورت سورت المائدہ کے فرمائی لی دی اللہ تبارک و تعالی فرمائی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سوا خلق تا حغس چتا پتا باندے ستا رب نازل کرے دے یعنی دا اللہ دا طرف نے چپک کم احکامات تا دا پا باندے نازل شوی دی اغا دا تبلیغ پا ذریعہ خلق تا اور سوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام تمام عمر دا اللہ تبارک و تعالی دا احکامات و تبلیغ کے تیر کو اور دا آخری حج پا موقع حضور تقریبا یو لکھ نہ زیاد اصحاب کرام تا خطاب کو اور دا خطاب پا دوران کی دا تا پوسو کو اے خلقو ما تا ستا دا اللہ تبارک و تعالی احکامات دا رسولی دی او کنا تولو صحابہ کرام پا اتفاق سرا پا یو آواز جواب ورکچ بے شکا تا مونتا دا اللہ تبارک و تعالی کلمات رسولی دی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لاسونا آسمان طرف تا پور تکڑل اور دریز علی دا سے فرمائل اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد اے اللہ تگواہ سا اے اللہ تگواہ سا اے اللہ تگواہ سا کہ ماں ستا احکامات خلق تا رسولی دی با حضور علیہ الصلوۃ والسلام اصحاب کرام تا فرمائل فلیبلغ الشاہد الغائب تاسو کے چسوک حاضر دی اگوی دی زما دا اللہ پیغامات اور زما فرمان نور و خلق و تچاغی دلتا موجود ندی او دی رسائی دا عمل او دا حکم تر قیامت پوری با پدی بانی عمل کی اور چاہتا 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 دا اللہ دا دین احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احادیث او رسی نو پا آغا باندی دا لازم دی چاہ آغا دی دا بلتا او رسائی او نور مخلوقات تا نور و خلق و تا دا غی دعوت ورکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا حکم تعمیل دے او ہم دا تبلیغ دے تاسو تمامہ کے دا بیان کرے دے چہ تمام پیغمبرانو دا اللہ تبارک و تعالی دا احکامات و تبلیغ کرے دے بعضو پکے سوونو کالو خپل امت تا تبلیغ کرے دے لیکن دا پیغمبر دا وفات پا وقت کے دیر کم امتیان داغی با ایماندار پاتیو لیکن تاسو دے خبری تا دیر غور کئی چھے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف درویش کال دا اللہ دا احکاماتو اور دا دین اسلام تبلیغ کرے دے لیکن دین اسلام پول روح زمین باندے گٹ پا گٹ اور اسیدو دا دے وجہ ہم دادا چھے دا حضور دا وفات پا وقت کے تقریباً یو لکھ سلیری زرکم و زیاد اصحابہ کرامو کرام موجودو آگئی پا ٹول روح زمین باندے خوارشو اور دا دین اسلام تبلیغ دا پارا دنیا ہر گٹ تا آگئی اور اسیدل دا دا آگئی دا تبلیغ برکتو چلے گا مودا کے اسلام دا اسلام روان تولی دنیا تا اور اسیدل حضور علیہ السلام خپل جندن کے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ دا مکہ معظمین مدینہ منوری تا دا دین اسلام دا تبلیغ دا پارا دے گلیو دا آگئی پا تبلیغ سرا دا حضور دا ہجرت نمخ کے پا مدینہ منورہ کے چه گن تعداد کے مسلمانان دیر خلق مسلمانان شیو حق زمانہ کے دا چین سفر دا دیر و مشکلاتو ندکو اور دا دیر ناممکن اغندیوا چه دا مکہ معظمین تر چین پوری سفر پا آرام سرا و پا آسانے سر اوشی لیکن دا حضور علیہ السلام پا جوند کے
وهب بن ابي كبشه رضي الله تعالى عنه چین تا پړومبي ځل باندې د اسلام تبلیغ دپاره ورسید. دوی سره بعض اصحاب کرام هم وو. لاره کې د سفر دمره تکلیفات او مشکلات وو چې اکثر پکې په لاره کې وفات شو. د هجرت په شپږم کال حضرت وهب بن ابي كبشه اول مسلمانو چې چین ته د تبلیغ دین د اسلام دپاره ورسېدو. هغه وخت کې د چین تاریخ کې د ټولو نه باکماله او ډېر قابل او بهادر بادشاه تای سینګ د هغه نامه وه تای سنګ هغه د هغه حکومت و. د ده تعلق د تانک خاندان سره و. د خوش اخلاقۍ او د بې مثاله مهمان نوازۍ په وجه په چین کې د اسلام جرړې ولګېدلې او د تبلیغ دین اسلام په وجه چین کې اسلام بوټې زرغون شو. حضرت ایوب انصاری ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه مبارکه هستی ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هر کله د مکه معظمینه مدینه منورې ته ورسېدل نو ټول نه اول میلمستیا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کړې وه. حضرت ابو ایوب انصاری د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حکم سره قسطنطنیا ته د تبلیغ د اسلام دپاره لاړ. د مدینې منورې نه دا ډېر لرې مقام او ډېر لوی سفر و، لیکن د الله د رضا او د دین د تبلیغ دپاره دوی دا تکلیف برداشت کړو. د دوی د تبلیغ په برکت هلته کور په کور اسلام ورسېدو او د دوی قبر مبارک اوس هم هلته شته. د دې په نوم باندې هلته یو لوی بازار منصوب دی چې هغې ته ایوبیا وایي او یو بندرګاه هم د دې په نامه ده چې هغې ته هم ایوبیا ویلی شي. حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه او د هغوی ملګري د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم اصحابه کرام شام او یمن طرف ته د تبلیغ دین دپاره تللي وو. د دې قبرونه اوس هم هلته کې موجود دي او د دوی د تبلیغ په برکت هلته ډېر خلک اسلام کې داخل شوی وو. هغه علاقه چې کم ځای کې د دې قبرونو مبارک اوس هم شته هغې ته سلمان آباد ویلی شي. اسلامي تاریخ په کتابونو کې لیکلی دي چې صحابه کرام ترکی، ایران، افغانستان او هندوستان ته هم د تبلیغ دپاره راغلي وو. د دې قبرونو مختلف مقامات کې اوس هم موجود دي، په افغانستان کې هم، په ایران کې هم او پاکستان او په هندوستان کې هم. صوبہ سرحد کے ہم دا صحابہ کرام و قبرون موجود دی. اسلامی تاریخ کے بننا ذکر شوے دے پا صوبہ سرحد کے یو علاقہ بننا پا نامہ ذکر شوے دے چہ حلتا ہم صحابہ کرام دا تبلیغ دا پارا راغلیو. اس دغا علاقہ چہ بننا ورطا مخی ویلی شو اس ورطا بننو ویلی شو. دا سے اسلامی تاریخ کے دا حقا صحابہ کرام و ہم ذکر شتا چہ بر اعظم افریقتا هم د تبلیغ د په غرض کې هغې رسېدلي وو او افریقا کې د دې د برکته د دې د تبلیغ په برکت اسلام خور شوی دی. الله تعالی دې خپل فضل و کرم په هغه ټولو مسلمانانو باندې وکړي او هغه مسلمانان چې په زړه کې تمنا وي چې مدینې منورې ته لاړ شي. زما وروڼو او خویندو، الله دی هغوی مدینه منورې ته بوځي. مدینه منوره کې یو قبرستان دی، د مسجد نبوي په خوا کې دی، دې ته جنت البقیع ویلی شي. تاسو ورشئ، الله هم هلته بوځي. نو تحقیق وکئ، تپوس وکئ چې هغه قبرستان کې د صحابه کرامو څومره قبرونه دي. یقین وکئ چې 140,000 صحابه کرامو کې ډیر کم صحابه کرام قبرونه په جنت البقیع قبرستان کې شته. اکثر صحابه کرام قبرونه د دنیا په مختلف ملکونو کې دي. دا ځکه چې هغوی هلته د تبلیغ دپاره تللي وو. هم هلته وفات شو، هم هلته د هغوی قبرونه جوړ شو. د صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم سره ډیره زیاته مینه وه. د هغوی خدا ایمان و دا ارمان و چې هغوی دا هغوی قبر دی په مدینه منوره کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مرکز مبارک سره نږدې جوړ شي. زکا چې حضور فرمایلی دی،
د قیامت پر ورځ به زه ټولو نه اول د هغه خلکو شفاعت کوم چې هغوی زما په ګواند کې دي، یعنی په مدینه منوره کې خخ دي. باوجود د دې فرمان نه صحابه کرام د دین اسلام د تبلیغ دپاره د مدینې منورې نه لرې لرې سفرونه یې وکړ او د حضور د فرمان باندې عمل یې وکړو چې فیبلغ الشاهد الغائب، چې هر موجود سړی د غائب سړي ته د دین پیغام او د دین احکامات ورسوي. دا خبر دا پیغام نورو خلکو ته او نورو قومونو ته د دین اسلام تبلیغ دی وکړي. تاسو واورېدل چې پیغمبرانو د الله په حکم د الله د احکاماتو تبلیغ کړی دی، صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه و سلم په فرمان په اطاعت کې تبلیغ کړی دی، خو هغوی نه پس د امت هر یو فرد باندې دا لازم دی چې هغوی د سنت دا سنت ادا کړي او د خپل وس توفیق مطابق د دین د احکاماتو تبلیغ دی وکړي. د الله د دین احکامات نورو کسانو او نورو قومونو ته دی ورسوي. دلته دا خبره د غور قابله ده چې تبلیغ خو اول د کور نه شروع کول پکار دي. الحق للقریب ثم للبعید. کور نه چې تبلیغ وشي نو بیا خپل محله کې خپل کلي کې خپل علاقه کې تبلیغ کول پکار دي، بیا د لرې خلکو قومونو ته تبلیغ کول پکار دي. دا ضروري نه ده چې ستا په تبلیغ باندې ټول خلک عمل وکړي. چاته چې الله تبارک وتعالی هدایت نه کړي او الله ورته هدایت کول نه غواړي، هغه خو هغه باندې خو ستا تبلیغ به هیڅ اثر نه کوي، خو ته به خفه کېږي نه. بعض خلک به ستا مخالفت هم کوي، ته به پروا نه کوي. بعض خلک به تا پسې ډنډې راخلي، ته به د هغې خوف به نه کوي. خپل فرض به په احسن طریقې سره ادا کوي. تاسو ته دا خبره معلومه وي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کم وخت کې د دین تبلیغ کولو نو د هغه مخالفت هم شوی و، او کبه خلکو چې د تبلیغ مخالفت کولو هغه د الله د رحمتونو او د اسلام د برکتونو نه محروم پاتې شو، او چې کمو خلکو د حضور تبلیغ قبول کړ هغه په دنیا او په آخرت کې فلاح بیا مونته، نجات بیا مونته. ستاسو د غور د فکر د پاره او تاسو نه د انصاف د فیصلې د پاره یوه خبره ستاسو په مخ کې کول ضروري ګڼم. تاسو وګورئ پر روی زمین باندې کافران د خپل د دین تبلیغ په ټول دنیا کې ډېر په شوق سره کوي. زموږ خپل اسلامي ملک کې عیسائی مشینری هر ممکن ذریعه سره د خپل دین اشاعت او تبلیغ کوي. تاسو وګورئ چې قادیانیان د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه پسته د بل پیغمبر پیروکاران چې هغه حقیقت کې کافران دي، هغه په ټوله دنیا کې او خاص طور سره اسلامی ملک پاکستان کې تحریر تقریر او هر یو دستیاب ذریعه سره زه په زه د خپل غلط و عقیدو تبلیغ کوي. تاسو وګورئ د اسلام دشمن قوتونه خاص طور سره امریکا او یهودیان د اسلام بیخونه دپاره ټولی دنیا کې او په اسلامی ممالک کې خاص طور سره او خاص طور سره په اسلامی ملک پاکستان کې د خپل مضمون و عزائم و تبلیغ ډیر په زور او شور سره کوي، او د دې نتیجه دا ده چې په پاکستان کې بی حیائی بی دینی فحاشی ورځ تر ورځ خوریږي. زمونږ ځوانانو کې د دین سره تعلق ډیر کم شوی دی، هغوی کې جذبه جهاد په ځای باندې رقص و سرود گدا تماشے او مغربی تہذیب غیر اسلامی طور طریقے دا ټول پاغی کرا دن نشوی دی. لیکن تاسو وګورئ دا کافرانو دا قادیانیانو دا اسلام دشمن عناصرو دا امریکیو دا یهودیانو دا دے اسلام خلاف تبلیغ مخالفت دیر کم خلق کئی، او که کئی نو خالد حق علماء کئی، او کم خلق چې د اسلام تبلیغ مخالفت کوي هغه د هغې خلاف تبلیغ کوي، هیڅ خبره د خولې نه وباسي. دا انصاف دی؟ دا مسلمانی ده؟ دا د رسول الله دین دی؟ دا د الله د احکاماتو رسولو طریقه ده؟ حیران یم ربا چې موږ کم طرف ته روان یو. هغه یو د فارسی شاعر وایي ترسم که بکعبه نرسی اے عرابی که ایراه که تو میروی به ترکستان است.
اشاعر وقت فرمائی اے بندہ زدرتا حیرانی چه تخو کعبی شریفی تا نسی رستی دی زکا چه پا کمالا را تراوانی دالا را خو کعبی تا نسی زمان مسلمان نرونو تاسو اللہ تا رسیدل هم غواره تاسو دا رسول اللہ محبت هم غواره تاسو جنت کے زی هم غواره تاسو دا اللہ رضا هم غواره او بیا چه کم خلق دا اللہ دا دین او اللہ دا احکاماتو تبلیغ کئی داغی مخالفت کوئی دا څنګه مسلمانی ده دا کومه لاره ده چې تاسو اختیار کړی ده آیا دا ستاسو لاره جنت ته ځي او که بل طرف ته ځي داوه خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت کوي لیکن داغی په سنت باندې عمل کولو ته بد وایي او هغې سره دشمني کوي حیران یم چې دوی په دې دعوه کې د محبت صادقان دي او که دروغجن دي که دوی په خپل دعوه کې صادقان دي نو الله تعالی دې د دوی په زړونو کې د نور حق نور نورم زیات کی الله دې د دوی زړونه د نور په حق باندې منور کی الله تعالی دې دوی په زړه کې خپل او د خپل حبیب او د دین اسلام مینه واچي او د دنیا مینه دې الله د دوی د زړونو نه وباسي الله تعالی دې خپل فضل و کرم او خپل قدرت کامله سره د دوی په زړونو کې د دوی زړونه دې حق ته مایل کی او دا چې کوم بېځایا ضد تعصب او بې بنیاده مخالفتونه دي کوي الله دې د دا د دوی د زړونو نه وباسي الله ته زاری کوم الله ته سوال کوم چې الله ته زړونو کې انقلاب پیدا کولو والا ہے رب العالمین د دوی په زړونو کې د دین دپاره د حق دپاره د اسلام دپاره د دوی د نجات دپاره الله ته پکې انقلاب پیدا کړه تبلیغی جماعت څه ته وایي ما په خطبه کې د قرآن پاک د سورة المائده نه یو آیت تلاوت کړی دی ترجمه خو تاسو واورې ده لږ غوندې تشریح ستاسو په خدمت کې عرض کول غواړم الله تعالی فرمایي اے مؤمنانو پکار دی چې په تاسو کې د یو جماعت داسې وي چې هغه خلکو ته د نیکو کارونو دعوت ورکړي او حکم کی د نیکو کارونو او منع کی د بدو کارونو نه او نیک کار د پاره دی تلوار تلوار سره منډې وهي امت محمد صلی الله علیه و سلم تا د الله د طرف نه هدایت دی چې تاسو کې د یو جماعت داسې وي چې خلکو ته دی د دین دعوت ورکي اوس ډېره موده مخکې چې ملک لا آزاد شوی نو بعض دردمند بزرګانو او بعض عالمانو د حق عالمانو یو جماعت بنیاد کېښود چې هغه جماعت ته تبلیغی جماعت وایي دې ملک کې ډېرې پارټۍ دي ګڼو څه مذهبي دي او څه سیاسي دي خو هر یو پارټۍ یا جماعت سیاست کې ملوث دی انتخاباتو کې هغوی حصہ اخلي وزارتونو او حکومتونو په فکر کې هغوی مبتلا دي لیکن دا تبلیغی جماعت یو واحد جماعت دی په دې پاکستان او په روح زمین هر ځای کې چاہی د سیاست سره هیڅ قسم تعلق نشته خالص مخلص د دین احکامات د رسول د پاره د دې بنیاد کې خولې شوی دی دی الله د دین دعوت ورکوي د دې کوشش دا دی چې حت المقدور چې سمر د دې بس دی د رسول الله صلی الله علیه و سلم په سنت باندې دی عمل وشي دا جماعت خلکو ته او نورو قومونو ته په ټول روح زمین باندې د دین احکاماتو باندې د عمل کولو دعوت ورکوي دا جماعت نه خو چانه مالی امداد اخلي نه چانه څه غواړي نه د چا روټۍ خوري خپل کور خپل کاروبار خپل بچي خپل آرام پرېږدي خپله بستره په سر کې او د صحابه کرامو په شان په روح زمین باندې خوارشی هر چا ته د دین اسلام او د الله د احکاماتو باندې د عمل کولو دعوت ورکوي چا نه هیڅ نه غواړي په اخلاص سره دعوت تبلیغ دعوت تبلیغ فریضه ادا کوي د دې جماعت د مخلصانه دعوت او د تبلیغ برکت دی چې پر روی زمین باندې هر ملک کې په کثیر تعداد سره کافران نن اسلام کې داخل شوي دي روس چین جاپان امریکا برطانیہ فرانس افریقہ
آسٹریلیا نور د دنیا پر ملکوں کے ددی جماعت دعوت تبلیغ وجہ سرا دیر گن تعداد کے کافران اسلام کے داخل شمی دی. امریکہ بند ملک چاہے اسلام لوئے دشمن ملک دے پسوین پا تعداد کے لوئے لوئے جماعتوں نے اس تعبیر شمی دی اور بیشمار خلق التک اسلام قبلی یوزل دا امریکی صدر پا وائٹ ہاؤس کے خپل چیدہ چیدہ مرگر ہوتا اور دا حکومت نمائندگان ہوتا خطاب کولو پکے خطاب کے اگر داویل جو منتا پا دنیا کے نہ دا چا دا وسلے نہ یرشتا نہ دا چا دا طاقت نہ یرشتا نہ چا دا بمون نہ یرشتا نہ دا چا دا سائنسی ترقی اور دا ٹیکنالوجی نہ یرشتا منتا صرف یو یرا دا نن زمانہ کے اور اگر دا اسلام یرا دا دا زکاویل کہ کم وقت اگر دا بیان ورکولو اگر وقت کے پا امریکہ کے پا سلو کسانو کے اتد دیرش کسان مسلمانان شویو سلو کسانو کے اتد دیرش کسان مسلمانان دا چا مسلمانان کریو دا سنگ مسلمانان شویو اللہ تبارک و تعالیٰ دے تبلیغی جماعت کے برکت ہوا چاہیے اللہ دے ددی تعداد زیاد کی اللہ دے ددی کوششوں میں پخپل بارگاہ کے قبول کی دا ددی تبلیغی جماعت برکت دے نن امریکہ زیب زیب ہر خار کے لو لو جماعتوں نے دی دینی مدارس دی دا دین تبلیغ و بیان پکے کی گی جماعتوں کے پجم منزو نے کی گی اکثر کافران مسلمانان شوی دی اور پا امریکہ باندے اسلام غلبہ رو ترو زیاتی گی اور دا دعا کو وقت پر لوے اللہ تا چہ اے اللہ امریکہ غندے اسلام ملک باندے زر تر زر اسلام غالب کے پروردگارا پول امریکہ کا آبادی چہ سمرہ دا اللہ پول مسلمانان کی دلتا یو واقعہ بل استاسو پر خدمت کی عرض کول غواړم یو تبلیغی جماعت ٹولے لندن تا پیادہ دا تبلیغ دا پارا لار دا دی پروگرام داو چی پا مختلف علاقوں کے دی با دا تبلیغ فریضہ ادا کی دعوت بور کی خلق و جماعتوں نے بجوڑ کی دا تبلیغ دا پارا مختلف زینوں تا استول دا پارا دیو گروہونا جماعتونا تیار کی اور بیا چی خپل فرائضو نفارغ شی نو پیادہ با بیا دیزی اور حج بیت اللہ با ادا کی دا جماعت چی سو وقت پا برطانیہ کے پا لندن کے اور دا برطانیہ پا لوی ملکونو کے دی گرزی دل بستری پا شا باران باوری دا دا خدے پا کیران براوان گرمی باوا سیلے باوا ووری باوری دے اور دا دا دین عاشقان دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عاشقان پاغ وورو کے پاغ خطو کے پاغ سیلو کے بستر پا سر پا کتار کی بروانو نبا پچا غرس کولو اور نبا چانا سغوختا نبا چاہتا سبیل برطانیہ ریڈیو بی بی سی اور دا برطانیہ ٹیلیویزن بی بی سی دا دیر اخیار خلق دی دی چونکہ تچ عوام دیت کے دیر زیاد دلچسپی اخلی نو دی ٹیلی ویژن اور ریڈیو دی طرف تر آوار اور دا دی دا رفتار دا دی دا ناستا پاستا دا دی دا عمل دا دی دا منزونا دا دی دا خدمت دا دین دا دی دا بیان اغیب پا ٹیلی ویژن باندے خول اور خلقو کے با نور ہن زیاد دی خلقو سر محبت پیدا کی دا الغرض دا ٹولے چے سوقت دا فرانس حدود کے داخل شو نو دا تبلیغی جماعت امیر چے دا پنجاب اسی دن کیو مولانا عبد الرحمن دا غنمو اللہ تعالیٰ دے دا غب عمر کے دے برکات واچے دے دا بیان کئی دے پا دے ٹولی کی شریک و امیر و دا غب ٹولی ویچے سا وقتے منگ دا فرانس یو سو علاقوں نا باہر ترو ہوتو پا سرک باندے روان یو نو گورو چی یو انگریز بودا گوندے سڑے دے مخا مخرا تا ولار دے اور دعا اللہ سنے دا سی اچت کری دی لکہ چی یو موٹر تا یو لارہ تا یو جہاز تا خلق اچت کی چی بھئی ادرے گا دے فرمائی سے زمگا ٹوڑے اتری تو زبر مخ کی شما تپوس میں تکو چھ سب تسو گوا رہی اغویل زدہ غالم چھ تاسو ٹوڑ ما سرا نن زما پکور کے ما سرا میل مانشی دی ورطا ویلی چھ من خو اغا کس کر میل مکی گو چھ سوک اسلام قبول کی چھوک زمگا دعوت قبول کی چھ سوک زمگا مرگرتیا قبول کی
چې څوک د اسلام خوب غوند دین کې داخل شي داغه دعوت مونږه قبلو داغه کورته مونږه ځو او تا سره څه دلیل دی په کوم بنیاد در سره لاړ شو هغه انګریز ورته وویل چې صاحبه زه پادری یم زه د دې د مذهب مولا یم زما مور و پلار زما مشران همدغه منصب و هغه هم پادریان و لیکن زه تعلیم یافته یم ما د ډیرو مذهبونو مطالعه وکړه لیکن چې څه وخت ما د اسلام مطالعه وکړه اسلام کتابونه مې وکتل د قرآن شریف ترجمه مې ولوسته د احادیثو ترجمه مې ولوسته د دین اسلام اخلاق مې ولوسته نو زما زړه مطمئن شو چې که په دنیا کې حق مذهب شته نو هغه اسلام دی اوس ما ته یو لوی غم لاحق و او هغه دا چې الله داسې یو کس را پیدا کړي چې هغه دې فرانس ته راشي او ما ته دعوت اسلام را کی ما ته کلمه درست کی او ما په اسلام کې اسلام بیعت ما نه واخلي او ما په اسلام کې داخل کی په دې ارمان کې ما چې خدایا زم داسې چرته مر نشم ما په ټي وی او په ریډیو چې ستاسو بیان واورېده ډېر خوشحاله شوم چې تاسو زم په طرف را روان وئ زه هر ورځ به بهر ته راوتم او دا به مې کته چې کله به دا نیکان مسلمانان را مخامخ شي چې زه دوی سره ملاقات وکړم او دوی خپل کور ته راوبلم هغه امیر صاحب چې مونږ ډېر خوشحاله شو مونږ ډېر په خوشحاله ټول ملګري ورسره روان شو دوی انګریز مونږه بوتلو یو کور ته او دای راته وویل چې دا زما کور دی ډېر لوی عظیم و شان کور هغه کور کې یو کمرې ته بوتلو هغه کمره بالکل خالی وه په ځمکه باندې صرف درای پرته وه دوی پادري وویل چې دې کې دا کتابونه چې تاسو ګورئ دا ټول اسلامي کتابونه دي زه دې کمره کې د اسلامي کتابونو مطالعه کوم دې ځای کې زه الله یادوم او دې ځای کې زه الله ته سوال کوم چې الله دې ما ته داسې موقع راکړي چې زه په اسلام کې داخل شم نو بیا یې وویل ای مسلمانانو یوازې زه نه ډېر مسلمانان په دې روی ډېر انسانان د خدای په دې روی زمین باندې دې ارمان کې ډوب دي چې کله به یو مسلمان راشي او دوی ته به د اسلام دعوت ورکړي او دوی به په اسلام کې داخل شي کچرې تاسو نه راغلي کچرې تاسو ما ته دعوت د اسلام نه راکړې کچرې نن تاسو زما میلمانه نه وې او زه په دې ارمان مړ شوی نو د الله په مخ کې به زما لاسو او ستاسو به ګرېوانو چې ای مسلمانانو تاسو ما ته ولې دعوت د اسلام نه راکړې هغه دا وویل چې څنګه زما زړه کې دا ارمان دی ډېر خلک داسې شته چې هغوی په ظاهره به یهودیان دي عیسایان به وي کافران به وي لیکن د هغوی زړونه د اسلام په رڼا منور دي صرف هغوی ته هغه سوچ لګول غواړي بجلی شته بټن خالي آن کول غواړي بټن کولاول غواړي چې بجلی بله شي نو تاسو وګرځئ کلي په کلي وګرځئ ځای په ځای وګرځئ وطن په وطن وګرځئ د داسې مسلمانانو ته دعوت د اسلام ورکوئ چې هغوی په اسلام کې داخل شي دا امیر صاحب وایي چې هغه ډېر په شوق سره کلمه وویله کلمه ولا ورتله کتابونو نه یې زده کړې وه بیا مونږ ورته لمونځ چې درست کړو نو هغه له لمونځ هم ورتله لمونځ هم هغه زده کړی و د رکعتونو تعداد هم ورته معلومه و د لمونځونو وختونه هم ورته معلومه و صرف بټن لا آن شوی نه و بجلی لا ور رسېدلې نه وه کرنټ ورته میلاو شوی نه و او چې دا میلاو شو نو الله تبارک و تعالی په فضل و کرم سره هغه د اسلام په رڼا باندې منور شو بیا هغه خپل خپلوان او د ګیر چاپیره علاقو نه ډېر کسان داسې راوغوښتل چې هغې هلته کینول د زموږ بیان یې هغې ته واورول مونږ ورته بیان وکړ د خپل ژبه کې د هغې ترجمه وکړه هغه خلکو واورېده او ډېر پکې داسې وو چې هغې لبیک وویل او اسلام سره اسلام کې مشرف شو الله تبارک وتعالی هغې د ایمان په رڼا باندې منور کړ نو زما مسلمانانو وروڼو دا کار د چا دی دا چې پادری صاحب وویل چې ډېر روی زمین باندې داسې خلک شته چې هغه اسلام کې داخلېدل غواړي څوک به ورځي ورلا څوک به هغه په اسلام کې داخلوي څوک به هغې ته دعوت ورکوي او که دا دعوت هغې ته ور نکړی شو او څنګه چې دې پادری وویل او هغې په دې ارمان کې دې دنیا نه لاړل چې اسلام باندې مشرف نشو نو د دې ذمهواري به په چا باندې راځي په تا په ما په ټولو مسلمانانو چ هغې دعوت د اسلام لري هغې د رسول الله سره محبت لري او هغې
زانتا د جنت کې قداران وای الله به ته تپوس کوي چې تا ته وخت و تا ته مې طاقت ورکړو تا ته ما استعداد ورکړو تا ولې دا دین دې خلکو ته ونه رسول. زما عزتمندو مشرانو زما عزیزانو وروڼو دې کې هیڅ شک نشته چې د تبلیغ چونکې یو حق لاره ده دا یو حق جماعت دی او د حق همیشه مخالفت شوی دی د تبلیغی جماعت مخالفت به هم کیږي خو دا یو کسوټي ده دا یو هغه کاڼی دی چې زرګر پې زر معلوموي دا یو کسوټي ده دا هغه کاڼی دی چې کم جماعت او د کم تبلیغ او د کم دعوت چې مخالفت کیږي پوه شه چې دا حق جماعت دی ولې چې د حق جماعت همیشه مخالفت کیږي د باطل خو چا مخالفت نه ده کړې څنګه چې ما استاد ته لږ ساعت مخکې وویل د قادیانیانو مخالفت دی نه کوي دوی خو د اسلام دشمن مخالفتونه نه کوي دوی خو د هغه خلکو مخالفتونه نه کوي چې په دې وطن کې د اسلام جرړې پرې کوي مخالفت خو د همیشه د حق کیږي او تبلیغی جماعت حق جماعت دی الله دے دی کی نورم دیر برکات واچی اللہ تعالی دے دی سر غائبانه امدادو کی او پروردگار دے دی در جماعت خدمت مینا پا هر یو مسلمان پا زلک واچی او اللہ دے هر یو مسلمان لدا توفیق ورکی چی دی جماعت سر روزی او دا دین خدمتو کی زمان مسلمانان رونو زیو مخلصانا او ایماندارانا مشورت است در کن که تاسو دا اللہ رضا غواری او تاسو غواری چی جنت کے او قیامت پر د نیکانو سره یو ځای شي نو تاسو د جمعیت د تبلیغی جماعت سره مرګرتیا وکړئ دوی سره قدمونه پورته کړئ دوی سره شپې ورځې ولګوئ د دې دعوت نور مسلمانانو ته ورسوئ انشاءالله زما ډېر لوی یقین دی د خپل الله نه چې الله به ستاسو دا یو یو قدم په خپل بارګاه کې قبول کړي او د دې په عوض کې به الله تعالی تاسو دنیا او په آخرت کې نجات نصیب کړي. یوه خبره بلم ستاسو په خدمت کې ارزو کما چې تبلیغی جماعت نه چا سیاسی جماعت مخالفت کوي نه چا د مذهبی جماعت مخالفت کوي نه د چا عقیدې مخالفت کوي نه چا سره مناظرې کوي نه د چا مخالفت کوي نه چا سره تعصب لري نه چا د کنزل جواب ورکوي نه چا د گزار جواب ورکوي نه د چا د بدو جواب ورکوي دوی ټوله معامله خپل الله ته پرېښې ده دوی د رسول الله په سنت عمل کوي چې هغوی به تبلیغ کولو خلکو په کاڼو به ویشته ما ته یاد دي یو ورځې په لاهور کې سید عطا الله شاه بخاري رحمت الله علیه امیر شریعت یو جلسه وه بعضو خلکو په خپلو کې دا فیصله کړې وه چې شاه صاحب به تقریر ته نه پرېږدو لاهوري گیټ نه بهر ډېر عظیم شانه جلسه وه څه وخت چې شاه صاحب مایکروفون ته راغی دغه بدبختانو کاڼي راواخیسته او شاه صاحب یې په کاڼو ویشتل شروع کړ زه موجود وم شاه صاحب مایکروفون سره ولاړو په کاڼو لګېدو خو د ځای نه ونه خوځېدو شاه صاحب ته الله تبارک وتعالی ډېر ښه آواز ورکړو چې هغوی به تلاوت د قرآن پاک وړو نو د انسان د سترګو نه به اوښې را روانې شوې شاه صاحب چې وکته چې اوس دې کاڼي ویشتل بس کړ نو تپوس یې وکړ ویل که تاسو ما تقریر اورېدل نه غواړئ ما اورئ نه به کوم تقریر درته لیکن تلاوت د قرآن پاک د تلاوت اجازت خو راکوئ که نه تلاوت خو هر مسلمان اوري تاسو به م اورئ نو هغوی فورا د تلاوت قرآن پاک تلاوت شروع کړ په ډېر ښایسته لهجه کې خوشالهانه سره چې څه وخت هغوی تلاوت د قرآن پاک کولو نو خلق و چې تقریبا مدهوش تلاوت نه پستا هغه یو ډېره عجیبه خبره وکړه خبره یې دا وکړه چې زما مسلمانانو وروڼو زما نیکه محمد رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم زه د هغه نوسی یم محمد رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم چې د دین تبلیغ کولو نو هغه هم په خلکو په کاڼو ویشته و تاسو د غونډې سوچو کوي چې هغه کاڼو ویشتونکي څوک او کاڼي چا خوړلي وو او نن کاڼو ویشتونکي څوک دي او کاڼي څوک خوري عزیزانو رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم چې د دین تبلیغ کولو نو ډېرو د هغه مخالفت هم کړی دی
ډیرو د هغه سره بد هم کړي دي، ډیرو ورپسې ډولکي هم غږولي دي، ډیرو ورپسې علاقان هم خوشي کړي دي، لیکن هغه علاقان خوشي کولو والا او ډولکي غږولو والا هغه مخالفت کولو والا څوک وو؟ هغه د رسول الله ملګري وو او که د رسول الله د دین دښمنانو. نن چې څوک د حق دین مخالفت کوي، د حق دین د تبلیغ مخالفت کوي، د دین د رسول مخالفت کوي، د دین د اسلام د دین دعوت ورکولو مخالفت کوي، نو زه دې ته دا وایم چې تاسو څه غواړئ؟ چې دې دې دا کار پرېږدي، دمتوب دې شروع کړي، غزلونه دې شروع کړي، خلکو ته دې د بې حیایۍ او د فحاشۍ دعوت دې ورکړي، خلک دې بېدینۍ طرف ته راوبلي. الله دې داسې نه کړي، الله دې داسې نه کړي. کم کار چې دی په ذمه اخیستی دی، دیکھے الله د دې ملګری دی. که ټوله دنیا د دې مخالف شي، زه د الله په فضل و کرم سره ډیر په یقین سره دا وایم چې دا جماعت به کامیابیږي. د دې مخالفان هر څوک چې وي، هر ځای کې چې وي، الله به هغوی ذلیل کوي. هغوی ته په مخامخ په څه وجه سره؟ د خپل انا په وجه سره، د تکبر په وجه سره، غرور په وجه سره. هغوی اوس دا نه وایي چې د تبلیغي جماعت حق جماعت دی، لیکن د هغوی زړونو به ضرور دا وایي چې دا جماعت حق جماعت دی. په زړه کې هغوی د دې مخالفت نه کوي، لیکن د خپل مخ ساتلو دپاره، د خپل بھرم ساتلو دپاره، خپل خلکو په مخ کې د خپل هغه شان ساتلو دپاره دی د دې جماعت مخالفت کوي. دی ته غلط وایي او ځان په حق وایي. اوس ماته دا وایي چې یو سړی د اسلام تبلیغ کوي، هغه خو په ناحقه شو، نو دا په حقه څوک شو؟ دا خو زما خیال دی یو ماشوم هم په دې پوهېدی شي. د دې بیان مقصد هم دا دی چې الله تبارک و تعالی مسلمانانو زړونو کې که څه غل غش وي، که چا څه مخالفینو د هغوی په دماغ کې څه اچولي وي، چې هغه تې اوزي، د دې دماغونه صفا شي، او دې دنیا دپاره او د آخرت د نجات دپاره. اوس هم لږ ډېر وخت شته چې مرګ نه مخکې مخکې دې جماعت سره ملګري شي او څه عمل ځان له وګټي. دې نه پس ترونو زه اوس هغه خبرې، هغه اعتراضات چې کم مخالفین د دې جماعت کوي، تبلیغي جماعت خلاف چې کم الزامات لګي، کم چې دې پسې ډکوسلې وهي، کم چې دې باندې دروغ بیانی کوي، زه د هغې تفصیل سره مدلل جواب ورکوم. تاسو ته خاص دی چې ډېر په غور سره ورته غوږ کېږدئ. زه علما کرام او د حق علما کرامو ته دا وایم که زه په دې کې چېرته غلط شم او ما نه ګستاخي وشي یا ما نه څه غلطي وشي، تاسو ته اجازت دی تاسو زما رهنمایو کوي. لیکن که زه د حق بیان کوم او دا د قرآن او د حدیث بیان وي، نو پکار دی چې هغه خلک چې د دې جماعت مخالفت کوي، د تبلیغ مخالفت کوي، د الله د رضا دپاره د زړه نه د بغض کینی وباسي، د قیامت د ورځې نه دې ویریږي، الله په مخ کې د پیش کېدو نه دې ویریږي، د رسول الله په صف کې د اودرېدو ارمان سره د خپل زړه نه د هر قسم بغل غش وباسي، او دې بیان ته ډېر په شوق سره غوږ کېږي. الله دې ما ته توفیق راکړي چې زه صحیح بیان وکړی شم، او الله دې د دې بیان په وجه سره د مسلمانانو زړونه صفا کړي. الله دې هغه خلک چې د دې مخالفت کوي، الله دې د هغې په زړه کې نرمي واچوي، الله دې د هغې په زړه کې خپل مینه محبت پیدا کړي، الله دې د هغې سینه د نور نه ډک کړي چې هغې په دې بیان پوه شي او راشي او موږ سره یو ځای شي او د دین تبلیغ وکړي. زه دا عرض کوم رو دا خپل مخالفینو ته چې زه په مخامخ به موږ د یو بل دښمنان یو، په مخامخ به موږ د یو بل سره مخالف یو، لیکن د الله په دین کې خو زموږ اختلاف نشته، د الله د دین دعوت ورکول کې خو زموږ څه اختلاف نشته. راشي چې دواړه یو ځای شو، راشي چې په جمع باندې خواره شو، راشي چې الله او رسول رضا کو او یو ځای را پاسو او د الله دا دین ټولو ته ورسو. ان شاء الله الله تعالی په فضل و کرم سره یو ورځ به داسې راځي چې دا نظاره به موږ ګورو، او الله په فضل و کرم سره تبلیغي جماعت په خپل مقاصدو کې به کامیابیږي، د هغه بزرګانو په برکت، د هغه نیکانو بزرګانو ولیانو په برکت چې چا د دې بنیاد ایښی دی، چا دې کې قدمونه پورته کړي دي، چا دې دپاره دعاګانې کړي دي. او رب العالمین د هغې دا دعاګانو دا برکت دی چې نن د دې جماعت دمره کثرت دی، د هغې د دعاګانو دا برکت دی، او د دې جماعت د خدماتو دا برکت دی چې نن په رو چې زه د هغه اعتراضاتو بیان وکړم، د هغې جواب ورکړم. زه یو خبره د ټولو مسلمانانو دپاره د انصاف د فیصلې دپاره عرض کول غواړم. زما رو زمون په خوشا کې تاسو په نظر واچوئ،
ډیر ځوانان ډیر خلک داسې وو چې هغوی بد کردار وو جوارګر وو د ښځو د ډمانو د تماشو د سینماګانو شوقینانو فضول به ګرځېدل فضول مجلسونو کې به کېناستل فضول خبرې به کول الله تبارک و تعالی په هغوی باندې رحم وکړو هغوی دې جماعت سره منسلک شو هغوی دې جماعت ته راغلل او بیا هماغه خلک تاسو اوس وګورئ ګیری پریښي دي پنځه واره وخته لمونځ کوي خلکو ته د نیک عمل دپاره دعوت ورکوي د اسلام په تبلیغ کې حصه اخلي درې درې ورځې میاشت میاشت څلوېښت څلوېښت ورځې کال کال د کور نه بهر وطن نه بهر د دین تبلیغ دپاره او د الله د رضا دپاره ګرځي دا ښه کار دی او که بد کار دی بل جماعت ما ته چرته یو داسې مثال راکړي سیاسي جماعتونه هم شته مذهبي جماعتونه هم شته داسې داسې جماعتونه هم شته چې هغوی ډېر لوی لوی دعوې کوي داسې مثال راکولی شي چې هغوی هغه خلک چې په ورانو ویجاړو باندې سر وو دین نه بېدینه وو بېلمازه وو په دین نه پوهېده د دې جماعت کې د شمولیت په برکت الله تبارک و تعالی هغوی دینداره کړ هغوی منځګزاره شو هغوی قرآن خانه شو د مور پلار فرما برداره شو او هر یو کار چې هغوی کوي په هغې کې هغوی اخلاص او ایماندارۍ سره قدم اوچتوي دا لوی انقلاب دی چې الله په مسلمانانو کې پیدا کړی دی یو نه دوه نه درې نه د زرګونو لکونو په تعداد کې په ټول پاکستان کې داسې مسلمانان چې هغوی مخکې یو رنګ وو نن الله تعالی هغوی په خپل رنګ کې رنګ کړي دي او هغوی ټول مسلمانان نن نیک عمله شوي دي دا خو یو خبره دویمه خبره ستاسو په خدمت کې درس کول غواړم چې جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دي چې د فتنې په زمانه کې چا چې زما یو سنت ژوندی کو د قیامت په ورځ په جنت کې به هغه ما سره به داسې نږدې ولاړ وي لکه دا دوه ګوتې دواړه ګوتې خپل حضور مخامخ کړلې او داسې وفرمایل چې داسې به ما ته نږدې وي ما سره به نږدې وي لکه دا دواړه ګوتې یو بل ته نږدې وي اوس تاسو راشئ د تبلیغي جماعت کې تبلیغي رولو ته وګورئ اول شی په دې کې دا دی چې اکثره کسان چې په تبلیغ کې شامل شوي دي هغې ګیرې پریښي دي دا خبره پته نه ده ځای په ځای تاسو مې دی شي خپل محله کې کتی شي خپل علاقه کې کتی شي هغې ټولو ګیرې پریښي دي ګیره پریښل د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم سنت دی دا تر څو چې خلکو خیل د رسول الله سنت باندې عمل نه کول څوک چې خری دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت سره دشمنی کوي دوی چې جماعت کې داخل شو تبلیغی جماعت ترالل تبلیغی جماعت کې مشران د هغې عالمان د هغې امیران هیڅوک چا ته دا نه وایي چې ته ګیره پرېږده هغوی صرف ورته د رسول الله سیرت د رسول الله د تبلیغ طریقه بیانوي او الله تبارک و تعالی د هغه مجلس په برکت او د دې جماعت کې د داخلولو په برکت د دې په زړونو کې داسې انقلاب پیدا کړي چې د دې په زړه کې پخپله دا مینه پیدا شي چې زه هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت په خپل مخ باندې پرېږدم نو وینبه خو دی یو دا سنت رسول الله ژوندی کړی دی دویم تاسو هر یو تبلیغي رور وګورئ دی سره په جیب کې مسواک وي همیشه او دس کولو په وخت کې دی مسواک استعمالوي ځکه چې دا د جناب رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم سنت دی دا سنت دی ژوندی کو ډیر کسان تاسو وګورئ او د سنت کوي د مسواک پروا نه کوي لیکن د تبلیغی جماعت هر یو فرد سره به تاسو ګوري لاس کې مسواک وي او دی به دا سنت ادا کوي د اودس په وخت کې دریم تاسو وګورئ چې کوم خلک په دې جماعت کې شامل دي دوی پینسې د ګیټو نه به اوچت وي دا سنت د رسول الله دی او د دې دپاره خو ډېر تاکید سره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې تاسو خپلې پینسې خپل پرتو خپل لنګ د ګیټای نه اوچت وساتئ نو دې خلکو تبلیغي جماعت هر یو فرد په دې سنت عمل کړی دی او تاسو ګورئ چې دا سنت دی را ژوندی کړی دی د هر یو تبلیغي پینسه به د ګیټای نه اوچتئ دا د الله تبارک وتعالی د فضل یو بله نښه ده چې په دې باندې الله فضل کړی دی څلورم تاسو ګورئ
چه تبلیغی جماعت کې څومره کسان شامل دي دی همیشه د جمع سره مونځ کوي همیشه جماعت ته منډې وهي همیشه دی کوشش کوي چې مونږ د دې نه قضا نشي ډېر پابندی سره ډېر په صحیح طریقې سره او جمع سره دی مونځ کوي الله تبارک وتعالی دې په دې باندې رحمتونه نازل کړي نورو خلکو ته هم تاسو وګورئ څوک په دکان کې ناست دي څوک بازار کې ناست دي څوک سیل سپاټه کې څوک ګپ شپ کې اخته دي د مونځ پروا هم ورسره نشته لیکن دی نه صرف دا چې مونځ کوي بلکه مونځ قائم کوي څنګه چې الله په قرآن پاک فرمایلی دی اقیم الصلاة مونځ قائم کوي مونځ کول او مونځ قائمولو کې ډېر لوی فرق دی مونځ خو به هر سړی وکړي لیکن مونځ قائمول هغه دي چې د سنت طریقې مطابق وکړي په وخت باندې وکړي در جمع سره یې وکړي او ښه اودس او ښه پاکی سره وکړي نو دا سنت هم تبلیغی جماعت ژوندی کړی دی الله تبارک وتعالی دی د دې سنت په برکت هم دې جماعت کې نور هم ډېر برکات نازل کړي د دې نه علاوه که تاسو د دې مجلس کې کیناستئ تاسو د دې جماعت خبرې واورېدې نو ستاسو په زړونو کې به نور پیدا شي دوی د مخالفت خبره نه کوي دوی صرف د الله او د هغه د رسول پیغام تاسو ته در رسوي او په داسې طریقه در رسوي داسې درد سره در رسوي چې ستا په زړه کې هم درد پیدا کیږي او الله تبارک وتعالی تا ته هم توفیق درکوي چې ته پرې عمل وکړي اوس خبره یو دا ده چې دوی کوم بیان مونږ ته کوي دوی مونږ ته کوم پیغام د الله را رسوي دوی چې کوم د قرآن احکامات کم د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم احکامات تر مونږ پورې را رسوي آیا دوی عالمان دي دوی په دې باندې پوهیږي چې مونږ ته وایي دا یو اعتراض دی چې مخالفین کوي او هغې دا وایي چې یو سړی خپله عالم نه وي هغه ته دا حق نه رسي چې هغې دې نورو ته د دین تبلیغ وکړي د دین بیان وکړي د قرآن د حدیثو پیغام ورسوي او د دې دعوت دې ورکړي ولې چې د دې علم نشته دا د دې ناپوهي ده داسې نه ده زمونږ هم ټول په ټول عالمان نه دي لیکن دی خپل بیان خو نه کوي دی خود عالمانو بیان تاسو ته کوي د هغه عالمانو چې کم سند یافته منلی شوي په ټولې دنیا کې مشهور دنیا اسلام کې مشهور عالمان دي د هغې د خولې بیان تاسو ته کوي نو دی خو داسې دي صرف د هغې بیان تاسو ته رسولو والا مینځګړي دي او یو سړی که د یو سړي خبره تا ته در رسوي نو دا د ګناه کار دی هغه ته دا حق نشته چې هغه دا خبره در رسوي هغه د دې قابل نه دی چې دا خبره تا ته در رسوي ولې چې یو سړی پوی وي مسلمان وي مونځ ګزاره وي او هغه یو ښه خبره د بل چا د خولې تا ته بیان کړي نو دا هم یو تبلیغ دی دا هم د ثواب کار دی دا هم جایزه ده دې ته ناجایزه ویلو والا په خپله ناپویه دي عزیزانو تبلیغی جماعت چې کوم بیان کوي دا د حضرت مولانا زکریا رحمت الله علیه د کتاب نه د احادیثو نه هغې نقل کړی دی په خپل کتاب کې او د هغې کتاب نه دی تاسو ته نقل کوي دی تاسو ته بیانوي بلکې د دې د ځان نه څه خبره نه وي د دې خپل علم پکې دخل نه وي د دې خپل بیان نه وي دا بیان هغه وي چې کوم عالمانو کړي وي هماغه بیان دی تاسو ته در رسوي هماغه دعوت تاسو ته دی در کوي دی د خپل ځان نه بیان نه کوي دویمه خبره پکې دا ده چې دا اعتراض کیږي یاره دا تبلیغی جماعت والا مونځ او داس او کلمه ملیمه دا خو مونږ ته ښیي لیکن دی اعتراض نه کوي په هغه خلکو باندې چې ډمان ګډوي دی اعتراض نه کوي په هغه خلکو باندې چې شریعت نه خلاف کارونه کوي دی د وی سی آر دکانونه دی سینماګانې دی نور داسې شریعت نه خلاف کارونه باندې اعتراض نه کوي دی صرف همدغه کلمې پسې راخیستې ده وروڼو عرض دا دی چې جماعت تبلیغی جماعت یو ذمواري په سر اخیستې ده هغې کې دی په چا باندې تنقید نه کوي دا کارونه ټول دی په ذمه نه دي اخیستي دی صرف اول ستاسو زړونه پاکوي ستاسو عقیدې سمی ستاسو اسلام او ستاسو کلمې برابروي نو چې کم یو سړی اسلام صحیح شي عقیده صحیح شي د خدای په فضل سره هغه کې چې ډېر عیبونه وي ډېر غلط کارونه وي هغه د الله په فضل پخپله پکې کمیږي لکه ما تاسو ته عرض وکړ چې تبلیغي جماعت مشران خو چاته نه وایي چې ته ږیره پرېږده لیکن دا کسان دا ځوانان چې څه وخت تبلیغي جماعت کې شامل شي الله تعالی د هغې بیان په برکت چې د دې عقیدې صحیح شي د دې خبرې صحیح شي د دې مونځونه صحیح شي د دې کلمې صحیح شي الله پې پخپله فضل وکړي دوی پخپله ګیري پرېږدي نو دا عرض کوم درته چې کم خلک خپل عقیدې صحیح کړي
دی خود خلق کو عقیده صحیح کولو کلمی صحیح کولو پسی گرزی چا اغا صحیح شی دا اللہ پا فضل دا غی عبادتون صحیح شی او چا عبادتون صحیح شی او قبول شی نو دا اللہ رحمتون پی وریگی او چا دا اللہ رحمت پی وریگی نو دیر بد کارو ندی پری دی دا خدا مانزه برکت دی چا انشاءاللہ چا او سر خموز گزارشی اغا دا دیر بدو کارو نبچ بلا خبر دی دا کئی چا خانو چا تبلیغی نو تبلیغ دی کافرانو تو کی مسلمانان تو تبلیغ ولی کئی رورا دا تبلیغ پا مانو خو ما تا مخ کے پوئی کی کنا چا تبلیغ وی ستا تبلیغ وی دا اللہ دین دا اللہ دا دین احکامات دا قرآن احکامات دا رسول اللہ فرمان یو تا بل تا رسول خلقو تا رسول قومنو تا رسول دیتا تبلیغ وی دیشی نزگورا یو سرے مسلمان دے او غدا سی کلمہ وی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تا سو وی چا دا کلمہ صحیح دا او کدا کلمہ صحیح ندا نو پدی کلمہ دے مسلمانی دے شی نو چھ دے مسلمانی دے نشی پدی کلمہ نو کئیو بنی آدم را پاسی او دد دا کلمہ درست کی او دے درست کلمہ وی او مسلمان شن دا بدا خبر دا تبدیلی جماعت سے کئی ام دا کئی زا دا چھ تاس سروس خبر کم زا دا خپل روز مرا زندگی مثال تاس در کم زا یو ڈاکرم زما پا مخ کے دیر کسان دا سے ناس تی زستن وهم ورتا یا دارو ورکوم ورتا نو دی کلمه وی خزیم دی سړیم دی تاسو په خدای یقینو کوي چې ما پر سلو کسانو کې چې ته دو کسان بداسي کتلی چې صحیح کلمه وی غلطه کلمه وی نو چې هغه له کلمه نو ورزی او د دې کلمه ته صحیح کې نو دا د ګناه کار دی دا د تبلیغ والا کا کوي نو دا غلط کار کوي خو مسلمان ته د مسلمانانو چل خی کنه هغه ته خی چې تخپل کلمه صحیح کا نو ډیر اول خدا اعتراض تاسو غلط دی دیمه خبره دادا چ مسلمان تھا مسلمان تو تبلیغ کول واقعی ضرورت نہ دے لیکن چ فتنے زمانہ راشی اور خلق دا دین نہ بے دین شی نو خامخواب ورتا تبلیغ کے مسلمان تو نن مونگا ضرورت ہے چمگا تو تبلیغ کو مسلمان پا مانز نہ پوئے گی اعظم گا مولانا بیدیگر اللہ تعالیٰ دے داغا عمر دراز کی آگا کلا کلا منت دادا اپریدیانو دا موز بیان کئی نو آگا وی چے دا اپریدیانو مولا چے سب وقت موز ور کئی کا نا نو آگا دا صرف تلاوت دا سے کہی الحمدللہ رب العالمین نہ رحمان نہ رحیم اس پہ سوچو کا دی تا چی تبلیغ تو نہ کے اور ددی دا تلاوت صحیح نہ کے نو نور منز بے خدای خبر سمرا غلط وی نو چی ددی دا منزونا تو صحیح نہ کے نو دا مسلمان منز چی صحیح نشی اور نہ قبلی گی اور چی قبل نشی نو دکے با انقلاب نہ پیدا کی گی دکے روحانیت نہ پیدا کی گی دے دا بدو چاروں نہ منی کی گی نو دا تبلیغی جماعت ستاسو پکورنو کی ستاسو پکوسو کی تاسو لچ درزی دا دے مقصد سر درزی چی اللہ زد مسلمان لراغلیم چی دا مسلمان کلمہ صحیح شی دا دمون صحیح شی دا تا چی کم مسائل ندی معلوم دا مانزو دا دغت چی اغور تخکار شی نو دی نور اختلافی مسئلو پسی نگرزی دے پسی نگرزی چی مانزو پسی دعا شتاو کنو دا زیارت تا تولیزی دا سجدہ ولی ورکی دا دا, دا کسی دی نکی دی صرف تا تستا صحیح دین خی اغا کلمہ در تخیی چی کم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود دلی دا کم چی مسلمان تا ازدکول پکار دی پا کم کلمہ چی مسلمان مسلمانی دی دا کلمہ در تخیی نو چی چالا نورزی کا اغا ازدکی دا دا ثواب کار دی دا دا غم فیضہ دا دا خود دل والا تم فیضہ دا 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 بچو تم فیضہ دا چی دے با بیا چی چا تخیی اغا تم فیضہ دا نو رو را تبلیغی جماعت مسلمانانو تبا هم تبلیغ کئی پارا دا دے چی اغا صحیح لار طرافی اغی صحیح طریقے سرا منز ادا کرے شی اغی دا مانزو پا اوقاتو باندے پوئی شی اغی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا سنت پوئی شی اغی پا اوداسا پوئی شی دا خود دی چکم احادیث در تا بیانے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اغم دا ضرورت مطابق در تا بیانے او اغی کے دا فضائل در تا بیانے چستا زر دین تا نورم راوڑی تا نیکو کارو تا راوڑی نگورا تبلیغ کافرانو تا کئی دے کہ حشک نشتا دا نچ دی صرف دلتا تا تکئی دا نچ صرف دی مسلمانان تکئی پٹول روئے زمین دی خوار شوی دی کافرانو تم تبلیغ کئی زدی دا برکت دیر کافران مسلمانان شوی دی او مسلمانانو تا هم تبلیغ کئی او مسلمان تا هم نن دا تبلیغ ضرورت چتا دا سی علاقو تا دیتی لی دی زتاست دا یو اس اس لگ ساتو شو لگ وقتو شو چی یو تبلیغی جماعت واپس را غلی دی اگر یو صاحب را غلی دی آغا بیان کئی چی من دا سندھ علاقی تا تلیو نو سندھ علاقہ کے من چی تبلیغ کولو نو یو مړی شو نو موږ هغه د مړي جنازه وکړه نو چې جنازې نه فارغ شو نو یو دوه کسان موږ لرالل چې صاحب تاسو خاصم روانی او راځي دلته یو بله جنازه دا غم وکړي
مونږ سره روان شو چې د بل جنازه مو کو چلاړو چې هم کته نالته یو سړی بیمار پکات پروت او دا بیماری ډېره سخته وه به سخت حالت کې مونږ ورته ویل چې دا خو ژوندی دی د ژوندي جنازه خو نه کیږي ویل نه د ژوندي جنازه خو نه کیږي خو نن دېکه سبا دی دوی به مړ شي بیا تاسو به دلته یی نه نو د ده جنازه به څوک کوي نو ستا څه اندازه ولګوئ په پاکستان کې ستا داسې علاقې شته چې هغې کې خلکو ته لا تر اوسه پورې دا پته نشته چې جنازې مونځ څنګه کېږي تاسو یقین وکړئ ډېر مسلمانان په دې پاکستان کې په داسې علاقو کې شته چې هغې له مونځ نه ورځي ډېر مسلمانان په دې علاقه کې پاکستان کې داسې شته ګوټ په ګوټ چې هغې له کلمه ویل نه ورځي نو دا ضروري نه ده چې هغې ته تبلیغ وشي هغې ته مسلمانان لاړ شي او تبلیغ دا مسلمانان چې تبلیغ دپاره هغې علاقو ته لاړ شي که نه نو هلته زموږ دا مخالفین رونه زموږ دا ډېر ښایسته مسلمانان چې دوی په خپل مسلمانۍ ډېر غاور دي دوی بیا څه کوي بستري اوچتې کې د جومات نه بهر لړل ډنډې ورپسې راولي چې وځئ هلکه ولې داسې کافران دي دوی څه بده خبره کوي دوی تا پسې څه خبره کوي ستا عقیدې پسې څه خبره کوي هېڅ چرته دوی داسې د دوی تاریخ نشته چې تبلیغي جماعت تللی وي او چاته دا هغې د عقیدې خلاف یا داسې خبرې کړې وي چې هغې سره اختلاف پیدا کېږي دوی هېڅ چرې په اختلافي مسایلو کې خبره نه کوي بیا هم چې تاسو داسې نیک بندګانان نور مسلمانانو ته فایده اخیستو لپاره نه پرېږدئ نو تاسو پخپله هم په دې ګناه کې به شریک یئ چې کم مسلمانان که کلمې نه یا مانځه نه ادا کولو نه صحیح طور سره قابل نه وي نو تاسو به هم په دې کې ګناهګاران یئ چې تاسو ورته ونه خیئ بله خبره دا ارزو کوم صاحب بعض مخالفین داسې شته چې هغې تا به د اسلام د تبلیغ دپاره نه پرېږدي لیکن که د هغې نه تپوس وکړي چې تا د اسلام څه خدمت وکړو اوس ما تاسو ته لږ مخکې مثال درکړ چې تبلیغي جماعت په برکت سره څلور داسې خوبیانې په تبلیغیانو کې پیدا شوي دي چې هغې سره د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم څلور سنتونه جندي شوي دي د دې مخالفینو نو ته تپوس وکړه چې تبلیغي جماعت خو زه دا څلور سنتونه جندي کړ ټولې دنیا یې ویني ټولو ته ښکاره ده ته خو هم چرته وښایه چې کم یو سنت تا ژوندی کړی دی دا مخالفین دې وښایي کوم چې دي کم یو سنت د رسول الله ژوندی کړی دی ارمان دی زه دا نه غواړم چې د هغې دل شکنی په دې کې وشي دا مې مقصود هم نه دی چې دلته هغه بیان وکړم لیکن دوی دې پخپله په خپل ګریمان کې سر نه نباسي ودې ګوري چې دوی د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم د سنت تبلیغ څومره کړی دی خلکو ته څومره پرې آماده کړي دي او ودې ګوري چې د تبلیغي جماعت په برکات باندې هم څومره خلکو ته د سنت په باندې د عمل کولو توفیق الله ورکړي بل دی دا اعتراض هم کوي یاده که خزا سړي خو د تبلیغ دپاره راووته خلکو ته تبلیغ ښي دین ښي مذهب ښي قرآن ښي دا ښځې ولې تبلیغ دپاره راووته د ښځو څه کار دی ښځه خو د کور کار ذمهواري ده دوی خو دې د کور کار کوي خالي نور دې څه نه کوي ډېره ښه خبره دې وکړه دا بازارونو کې دا کم ښځې ګرځي دا سینګار کړي دا سرخي سفیده کړي دا جم جم جامعه چولی چمکدار جامعه چولی دا دکاندارانو سره چې خنداګانې کوي دا په بازارونو کې لپسټیکونه لګولي یو بل سره سترګې میلاوي او خنداګانې کوي د دې خلاف خو تاسو چېرې هم څه خبره ونه کړه ګوره دا ښځې چې بهر ته وځي فتنه ده دا ښځې چې بهر ته وځي لعنتونه پرې ورېږي دا ښځې چې بهر ته وځي نو دا دین دپاره نه وځي دا په گناه د کارونو د پاره وزي او داسې خزي چې بهر ته وزي دا الله په لعنت وي د ملائکوم په لعنت وي او دا الله تبارک وتعالى رحمت دی باندې بند وي د دې په مور او پلار لعنتونه وریږي لیکن تبلیغ د پاره چې کومه خزه وزي تاسو چیرې کتلې دي چې په کوم حال کې وزي چرته وزي چا سره وزي تاسو څه خیال دی چې دې سړو سره ګرځي سړو سره ناشته کوي سړو سره تبلیغ پسې ګرځي د دې ټولي سړو سره رواني داسې نه ده وروره اول خبر خو تاته دا کوم چې سړي خو ځه جوماتونو کې مسلې واوري په قبرونو مسلې واوري په جلسو کې مسلې واوري هغې خو پسې لږ ډېر دین باندې په حرام حلال باندې پوه شي دا راته ووایه چې دا کور کې ناستې ښځې چې کمی دي دوی به دین د کوم ځای نه زده کوي د دوی دا کلمې به څوک درستوي دوی به په مانځه څوک ودروي خامندان خو دمره بهادران دي چې ښځې ته نان هان نامکو نشي کولی د ښځې هره خبره دي ته د قرآن د ټکي نه زیاته ضروري ښکاري ښځه چې سوی هغه کوي او خدای او رسول چې سوی هغې کې کوتاهي کوي نو وروره چې ښځې په دین نه پوهېږي نو د دې پوهول ضروري نه دي سړي نه ځي ولا پوهولو لا ما ته یاد دي زه ماشوم ما نن نه تقریبا 50-60 کاله مخکې اویا کاله مخکې دا حالت و چې عالمان به کلي په کلي ګرځېده د حق عالمان د تبلیغ دپاره د وعظ و نصیحت دپاره
نو چاغي به کنده خبرې کولې نو څادرونه به تړلی شي وو یو طرف ته به سړي ناست و بل طرف ته به ښځې ناستې وې نو هغه مسلې به هغې اورېدې نو الله فضل و هغه وخت کې دیندارې ښځې وې حیادارې ښځې وې پردهدارې ښځې وې او اوس چې ګورې نو صاحبه سړي خو به مسلې هم به اوري ښځو ته څوک واورئ ښځې خو چې کینی د غیبت خبرې به وي ښځې خو چې کینی د بې دینۍ خبرې وي نوې نوې مسلې به ښځو را پیدا کړې وي چې هغه به د الله او د رسول په کتابونو کې به نه وي او د دې پنځه کتاب نه به یو پنځم کتاب نه به یو مسله روز اوس د دې اصلاح په کار دی او که نه زمونږ ښځې چې دینداری نه شي ښځې چې په دین پوه نه شي نو د هغې ماشومان به څنګه دیندار لویږي هغوی به څنګه په دین باندې پوهېږي ضرورت دی چې ښځو ته د اول تبلیغ وشي رسول الله صلی الله علیه و سلم چې کله به وعظ نصیحت وکړو بیا به ښځو ته راغې نو ښځو ته به بیا تبلیغ کولو ښځو ته به بیا نصیحت کولو ښځو ته به بیا دین بیانولو نو عزیزانو ښځو د پاره چې کوم تبلیغ د پاره کوزي هغه ښځې حیادارې وي هغه ښځې منځګزارې وي هغه ایمانداري او قرآن خانې وي هغې پرده کې وځي او ښځو سره وځي ښځې ښځو ته ځي تبلیغ کوي سړي ښځو ته نه کوي او نه سړي ورسره وي ښځې لاړې شي ښځو ته تبلیغ وکړي ښځو ته دین وښيي ښځو اصلاح وکړي د هغې په برکت په کور کې اتفاق راشي د هغې په برکت ښځه د خاوند په قدر پوه شي د الله او د رسول په احکاماتو باندې عمل کولو باندې پوه شي په مسله باندې ودرېږي قبلې ته مخکې لمونځ وکړي دا بده خبره ده وایي ښځې تبلیغ ولې کوي داسې خبره وکړي چې هغه خامخا د شریعت نه خلاف وي نو مونږ به وایو چې خیر تاسو وایئ چې ښځې د کور نه بهر وتل د شریعت نه خلاف دی نو دا دومره کروڑونه ښځې چې بهر بازارونو کې ګرځي د دې خلاف خو تاسو یو قدم پورته نه کړ نن څه احتجاج وکړو نن چېرته کې جلوس وویسته نن چېرته بازارونو نه دین منی کړ او چې کم خلک د دین دپاره وځي کمې ښځې چې د تبلیغ دپاره وځي خلکو ته دین خوړو دپاره وځي نو هغه ستاسو په سترګو کې بدې ښکاري الله نه ښه پوهېږي چې دې د ښه کار دپاره وتي دي او خدای دې وکړي چې ستاسو دا شک هم رفه شي او تاسو دا اعتراض بیا ونه کوي یو اعتراض دی دا هم کوي چې دا تبلیغ خو بدعت دی دا خو په اسلام کې نشته دا خو تاسو نوي نوي کارونه پوره کړي دي شروع کړي دي ځه دا خبره خو به ومنو چې تبلیغ شته او دا خبره به ومنو چې خیر دین رسول خو شته لیکن دا سیروزه پکې د کم ځینه راغله دا چیله پکې د کم ځینه راغله دا تاسو بدعت شروع کړی دا په اسلام کې داسې نوي نوي کارونه شروع کړي دي کم سړی چې د دین نه ناخبره وي کم سړی چې احادیثو مطالعه د زړه پر سترګو سره یې نه کړي کم سړی چې د حق عالمانو ته ګوډې نه ماتې کړي او په دې نظام نه پوه کړي د هغې دا اعتراض صحیح دی لیکن چې کم د حق عالمان دي او کم خلکو ته الله پوهه ورکړې ده هغې دپاره به زه لږ دلته کې عرض وکړم وروڼو جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ترمذی کې یو حدیث روایت ده حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې ان ذکو فی زمان ممن ترک منکم عشرا ما امر به خلقا ثم یاتی زمان من عمل منهم بعشر ما امر به نجا دا حدیث په مختلف احادیث و کتابونو کې شته خالی تاسو ترجمه د دې لږ واورئ حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې څوک د اسلام د دین د قرآن دعوت کار په زندګۍ کې په ټولې زندګۍ کې لسمه حصه موکي نو هغه کامیاب دی نو دا درې دا چې سیروزه مونږ ورته وایو که نه دا د یو میاشتې لسمه حصه ده رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایي چې د خپلې زندګۍ لسمه حصہ کچا د دعوت کارو کو د تبلیغ کارو کو خلکو ته احکامات د دین او رسول نو دې هغه کسانو کې به شامل وي چې نجات بیا مونږ نو اوس سه روزه د میاشتې لسمه ده نو که یو سړی سه روزه ولګوله نو د خپلې زندګۍ د یوې میاشتې لسمه حصہ ولګوله د رسول الله په حدیث عمل وکړه بده وکړه که ته پې نه پوهېږې نو راشه چېرته عالمانو ته کښېنه هغې نه ځان پوهې کړه بیا وګوره وایي دا چیله څه شی ده چیله د کال لسمه حصه ده یو کال د زندګۍ خپل د هغې لسمه حصه یعنې چیله که یو مسلمان د دعوت دپاره د اسلام د تبلیغ دپاره ولګوړو نو د رسول الله د فرمان مطابق چې په ترمذی کې دی د نجات بیا مونته دا د ده دپاره باعث د نجات ګرځېدی شي نو که یو سړی د خپل نجات دپاره د خپل ځان
د عذاب نخلاصې دوه لپاره او د رسول الله د حدیث مطابق د ژوند یو حصہ په تبلیغ کې د شریعت مطابق لګی نو تور ته بدعت څنګه وې بدعت خو هغه شی دی چې په اسلام کې نه دی دا سه روزه خو اسلام کې شته دا چیله خو په اسلام کې شته دا خو د حدیثو مثابته ده نو خدای دې تا پی پوهیږي اوس دا دی چې بعض خلک به په دې حدیث باندې اعتراض کوي چې دا صحیح حدیث نه دی دا مرسل حدیث دی مرسل حدیث هغې ته وایي چې سند ورسره بیان نشي نو که سند بیان نشي او علما یا علما امامان د حدیث چې ورته صحیح وایي صالح وایي نو هغه صالح مرسل حدیث چې دی دا هر سړی نه پیژني هغه کسان یې پیژني چې عالمان وي یو اعتراض د دې دا دی چې د کلمې طیبې ترجمه چې کومه تاسو کوئ دا غلطه یعنی تبلیغی جماعت د لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کومه ترجمه خلکو په مخ کې بیانې دا صحیح نه ده رورا ترجمه باندې تخ پوئیږي تبلیغی جماعت کله دا ترجمه وی داسې کړی دا چې د الله نه سوا بل معبود شته تبلیغی جماعت هم دا وایي چې الله نه سوا بل معبود نشته بل د عبادت لایق نشته محمد رسول الله محمد د الله رسول دی نو دا خو ترجمه شو ده دی اوس د ترجمې یو مفهوم هم وي استاسو له غوندې په دې مثال باندې پوهېږم ګوره دا نکاح چې تړلې کېږي که نه نو هغه وخت کې ملا هلک ته داسې وایي فلانیه د فلاني زویه فلانی د فلاني لور چې په دې نامه بل لورې په کور کې نشته تا د دمر حق مهر په عوض کې په شرع محمدی کې عقد شرع محمدی کې تا قبوله کړې وه قبوله کړې دې ده نو دی وایي قبوله کړې مې وه قبوله کړې مې ده نکاح وشي اوس دا راته ووایه چې په دې نکاح کولو وخت کې یا د دې نکاح په ټکو کې مولا ده ته دا ویلي دي چې ازوانه فلانی د فلانی لور چې ته کور ته بوزې نو دی له به روټی هم ورکې دی له به جامه هم ورکې دی له به کور هم ورکې دی له به کالی هم کې چې دا بیمار شي د دې علاج به هم کې او د دې بچی وشي د هغې تربیت به هم کې او د دې هر قسم له امداد به هم کې د دې حفاظت به هم دا چېرته ملا ویلي دي په نکاح په وخت کې نه نکاح الفاظ چې کوم دي د هغې معنی ځان له دي او دا د نکاح مفهوم دی چې نکاح وکې نو بیا به دا ټولې ذمهواریانې قبلې اس نے مفہوم پر مطلب زما اوریجن کی بپوئی شی بھی نراشی اس تاسو دا عرض کم چه لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ترجمہ خدا دا چه دا اللہ نہ سوا بل دا عبادت لائق نہ دے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا اللہ رسول دے دا کوئی ترجمہ ہوشو اس دے ترجمے ہم مفہوم شتا اور غم مفہوم دا دے چه ہر کل دا تا منل چه اللہ اللہ دے اور دا اللہ نہ سوا بل اللہ نشتا نو دا به هم منې چې هغه د قدرتونو خاوند دی هر څه چې کوي الله کوي بل څوک نشي کولی کم کار چې الله نه کوي هغه څوک نشي کولی او کم کار چې الله کوي هغه به کیږي او چې کم انسان غواړي هغه نشي کېدی چې د الله رضا پکې شامل نه وي دا د الله د وحدانیت او د الله د قدرت او د الله د لویه دا عقیده به ساتي چې الله کم کار کوي هغه بل څوک نشي کولی تاسو که وګورئ حقیقت د عقیدې زمګه دا دی چې الله نه کوي پیغمبر یې نشي کولی چې الله نه کوي ولی یې نشي کولی الله نه کوي غوث یې نشي کولی الله نه کوي صحابه یې نشي کولی نو مطلب دا شو چې د هر یو کار کولو اختیار قوت طاقت اختیار د الله دی هر څه الله کوي او چې الله کم کار کوي هغه بنده نشي کولی یعنی دا اختیار بنده ته نه دی حاصل چې څه الله کوي هغه د دامو کې دا د لا اله الا الله مفهوم دی چې یو ځل تا دغه وحدانیت ومنله نو بیا دغه په اختیار کې بیا دغه په ذات کې بیا دغه په صفاتو کې څوک به شریک نه ساتي دا د مفهوم دی چې جماعت بیان نه درته تبلیغی جماعت چې کوم تد مفهوم بیانې دا ترجمه نه ده دا صرف مفهوم دی اوس یو غلط اعتراض په تبلیغی جماعت باندې دا کیږي چې تبلیغی جماعت دا وایي چې څوک د تبلیغ دپاره د الله په لاره کې وځي نو هغه ته الله تعالی د یو مونځ کولو په بدله کې د یو کم 50 کروڑه د مونځونو ثواب ورکوي دوی په دې باندې دا اعتراض کوي چې په بیت الله کې د یو مونځ کولو ثواب خو 1,00,000 دی او مسجد نبوي کې د یو مونځ کولو ثواب 50,000 دی نو دا څنګه کېدی شي
چې په تبلیغ کې د یو منځ کولو ثواب پنځه کم یو کم پنځوس کروڑ درجې زیاتې وي. دا تبلیغی جماعت د ځان نه خبره نه کوي، دا خبره د حدیثو نه ده. ابن ماجه د حدیثو هغه معتبر کتاب دی چې یو باب دی، فضل النفقه فی سبیل الله تعالی، د الله په لاره کې مال خرچ کولو درجات ثواب. په دې باب کې یو حدیث د حضرت علی کرم الله وجهنا، حضرت عبداللہ ابن عمر نا، حضرت جابر بن عبداللہ نا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نا، حضرت ابی دردہ رضی اللہ تعالی عنہ نا، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہما نا، دے ٹولنا دے حدیث روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے، من ارسل بنفقة فی سبیل اللہ واقام فی بیته فله بکل درہم سبع مئت درہم، سوک چی پکور کے ناس تھی اور دا اللہ پلا رکی یو روپے ور کی دتا اللہ تبارک و تعالی بدے یو روپے پا بدلکے او سوا یو روپو سواب ور کئی، خوچ دا روپے دا اللہ پلا رکی ور کری دی. اللہ پلا رکی حق چاہتا کہ غزا دا پارزی، طلب علم دا پارزی، یا تبلیغ دا پارزی. اور بیان پا دے حدیث کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام مخ کے فرمائی، ومن غزا بنفسه فی سبیل اللہ، اور چی سوک پخپلا ہم غزا للار شید اللہ لار تروزی، وانفق فی وجهه ذالک، اور دا اللہ پا لارا کے اخپل معلوم خرچ کی، نفلہو بکل درہم سبع مئت الف الف درہم، مدتا اللہ تبارک و تعالی دا یو درہم پا بدلکے او سو زرا درہم و ثواب ورکی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا دے حدیث کے دا دے آیت تلاوت کو، واللہ یضاعف لمن یشاء، اور رب العالمین کا غواری نو دا دین زیاد اجر ہم ورکی، دا دا آغشان دے. یو خبر دا وضاحت تلتا دادا کہ فی سبیل اللہ نا مراد سدے، آیا خالی غزا کولتا فی سبیل اللہ ہوئی، دا اللہ پلا رکی جنگ کولتا کافران سر جنگی دو تا فی سبیل اللہ ہوئی، نا. پا مشکات شریف کے اور پا شرح مسلم کے اور پا نور داسم کتابون کے لکا ترغیب علماؤنا دا فی سبیل اللہ ترجمہ دا سے روایت چھوے دا، دا سے بیان چھوے دا چھ لفظ فی سبیل اللہ چھ دے دا دین دا دین ہر یو کار شامل دے، سوک چھ دا اللہ پا لارا کے جہاد کئی دام فی سبیل اللہ دے، سوک چھ طلب علم دا پار روزی دام فی سبیل اللہ دے دا دین طلب علم، اور چھ سوک تبلیغ دا پار روزی دا ہم فی سبیل اللہ دے. نو دا دے حدیثونا دا ثابت اشوا چھ دا اللہ پا لارا کے چھ سوک روزی اور یو روپے ور کی، نو آغتا دا دے یوی روپے پا بدلہ کے چھ دے دا اللہ پا لارا کے پخپل راوٹی وی اور دا یو روپے او لگئی، نو اللہ دا دے یو روپے پا بدلہ کے دتا او لکا دا روپو ثواب ور کئی، او لکو پوری دا دے ثواب زیادہ. یو بل حدیث دے کیا آغا ابو داود روایت کرے دے اور باب دے باب فی تدعیف الذکر فی سبیل اللہ، دا اللہ پلا رکی چھ سوک روزی اور دا اللہ ذکر کئی نو دا آغی سمر اجر دے سمر ثواب دے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا سہن بل معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کئی کہ ما دا خپل پلار داوری دلی دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی لی دی، ان الصلاۃ والصیام والذکر یضاعف علی النفقۃ فی سبیل اللہ عز وجل بسبع مئت ضعف، سوک چھ دا اللہ پلا رکے روزی او اغد اللہ پلا رکے منز کئی روجہ نیسی یاد اللہ ذکر کئی نو رب العالمین دتا دا اللہ پلا رکے دا یوی روپے خرچ کولو نا
زیات اجر او ثواب ورکړي. اس د یدی روپے دا خرچ کول ثواب کو تاسو دې چې او لکه جی اللہ تعالی دا او لکو سره برابر ولا ثواب ورکړي. او د موز کولو یا د روجی نیوی نیولو یا د ذکر کولو ثواب د دې حدیث مطابق چې په ابو داود کې دی او سوا کرت زیاد اللہ تبارک و تعالی ولا ورکړي. او سوا درجه دا اغین زیاد ورکړي چې کم دا اللہ پا لارکی دی یو روپے خرچ کی. نو یو روپے دا خرچ کولو ثواب دا اللہ پا لارکی چی پخپل دی دا اللہ پا لارکی راوچی دی او لکا جی. او دا منز کولو ثواب او سوا جی. نو تاسو اس دا دی منز ثواب چی دا آغی او لکو نو دا زیاد دی نو چی تاسو حسابو کئی او سوا کرت زیاد کئی نو دا یو کم 50 کروڑ سرا برابر دی. اس دا خبره دا زان نخو چا ندا جوڑا کرے دا خود ابن ماجہ او دا ابو داود دا حدیث نو ثابت خبره دا. نو دیتا غلط ویل دا حقا ناپوها خلقو کار دے چی خوب دا حدیث چی آغی حدیث نا خبردار نبی یا دا حدیث پا مفہوم پا معنی نا پوئی گی یا آغی تا دا حدیث صحیح نخ کاری. دا خو دا آغا اوو کرو دا یو کم 50 کروڑو دا ثواب جوابو. یو اعتراض دا دی دا دے چه دی پر رائیونڈ کے ولی راتو لیگی دا رائیونڈ کے چه دا ٹول پاکستان نا اور دا دنیا دا نور ملکون نا دا تبلیغی جماعت کسان راتو لیگی دا بدعات دے دا جائزہ نا دا دا پکم کتاب کی لکھ لیگی. یا جماع رونو دی دسته دا پار راتو لیگی دلتا تماشو دا پارا دا خلاف شریعت کارونو دا پارا. یا مارونو دا پا رائیونڈ کے چه کم مسلمانان را تولیگی دا حقا بزرگان نیکانو دا اللہ دا رحمت مستحق خلق دی چه دی دلتا را تول شی نو دا خپل مشرانو نا ہدایت واخلی بہر ملکونو نی چه کم راغلی دی دا غی دا تجربی نا چه سا حاصل شدی دی آغا ووری او بیا دی پا تول روی زمین باندی خوارشی او دا اللہ دا دین او دا اللہ دا دین احکامات نور مسلمانانو تا نور خلقو تا او نور قومونو تا رسی. اس تاسو وی چه دا غلط کار دی تاسو خیلی چره پاگا خلقو اعتراضو نکر چه آغی دا دم تماشی تا راتو لی تاسو خو هر ایچ کرا پا آغا خلقو بانده اعتراضو نکر چه آغی خلاف شرع کارونو دا پار راتو لی گی. یو کم خلق چه دا دین دا پار راتو لی گی دا دین دا سر بلنده دا پار راتو لی گی دا دین دا احکاماتو دا نور خلقو تا دا رسولو دا طریقی ازدکولو دا پار راتو لیگی یا خلقو تا ہدایت ورکولو دا پار راتو لیگی نو نپوئے گما کہ پتاسو پا دیبان دی اعتراض ودے کوئی. زما عزت پندو رونو زما مشرانو کشرانو ما دا خپل پوہ مطابق دا تبلیغ پسلسلہ کے جسا اللہ تبارک و تعالی ما تا پوہ را کروا اگا ما تا ستا بیان کر کہ دیشی مانا پا کسی غلطی کمی زیادے شوی بھی کم زما عالمان رونا او کم پوی خلق چی دا دین خبر شی نو آغی تا دا اجازت دے چی آغی دا ما پا دی خبر کی چی کم زیادے تا ما غلطی کرے دا لیکن زما دا دی کوشش دا زلن با قدر کوئی دا خبری بنور مسلمانان ترسوئی. زما مسلمانان رونا دا کیسٹو نا پخ پلم دیر پا غور سرواو رئی پا حجرو کے خلقو تواورا وی جماعتونو کے خلقو تواورا وی نور مسلمانان تا داورا سوی چی دا چا پا زرکی شک وی شبہ وی چی اللہ تعالی داغی دا زرن دا شک و شبہ و باسی او اللہ تبارک و تعالی والا توفیق ورکی چی آغا ہم پا دی پاک جماعت کی شامل شی او دا دین دا خدمت دا پارا قدمون والی. زمارو رو که دا چا توفیق ندی چی آغا دا تبلیغ دا پارا روزی مکم از کم دم را خوکولی شی چی آغا دا دی تبلیغی جماعت سرا امدادو کی مالی وی یا جانی وی ہر قسم امداد چی دادو دا وسکی دیشی دی سراو کی. زما عزت مند مشرانو زما عزت مند رونو دا چی کم پسی روزا او پا چیلا بانده دی اعتراضات کی دا غی خماتا اس تا دیر وضاحت سرا بیانو کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی دی چی یو سرے دا خپل جن لسم حصہ هم دا دین دا پارا صرف نکی
نو دے نجات نشی مندے اور نجات منتل عمدہ طریقہ دا چہ دا خپل جن لسم حصہ دا اللہ دا دین دا پارا وقف کا دا اللہ دا دین دا خدمت دا پارا دا اللہ دا دین دا تبلیغ دا پارا لسم حصہ دا خپل جن دو لگوا نو دے درے ورزے چہ من ورتسی روزہ وایو دا دا میاشتی لسم حصہ دا یعنی دا خپل جن دا یو میاشتی لسم حصہ یو رور دا اللہ پا دین دا تبلیغ دا پارا لگئی اور چیلا دا کال لسم حصہ دا نو کہ یو مسلمان دا خپل جن دا یو کال لسم حصہ دا اللہ دا دین دا تبلیغ دا پارا لگئی نو دا خود حدیث مطابق دے دے تا بدعات ویل دے بانے اعتراض کول دا دا ناپوہ خلقو کار دے اللہ تعالیٰ دے دے جماعت کے دیر برکات واچئی اور رب العالمین دے ہر مسلمان تا دا توفیق ورکی چہ دین دا خدمت تا پارا دے دے روزی زما عزت مند و مشرانو زما عزیزان ورونو دا کیسٹ تاسو تا دا عوض خان کیسٹ ہاؤس چہ آغا دا جنا پارک سر نیز دے دے التا در تا ملاوی دیشی جنا پارک سر نیز دے عوض خان کیسٹ ہاؤس سر دا دین علاوہ نور کیسٹونا ہم بسرشتا چہ آغی کے دا دین اہم مسائل پکے بیان شوی دی کہ تاسو پخپلہ دا تبلیغ دا پارا نشیر آواتے نو کم از کم دا کیسٹ پخپلہ چے واخ لئی اور نور مسلمانان تا اورا سوئی نو اللہ تبارک و تعالی تاسو تا دا تبلیغ اجر اور دا تبلیغ ثواب بدر کی اللہ تبارک و تعالی دے پدے ثواب کے پول مسلمانان شامل کی اللہ دے دا ہر یہ مسلمان دا ظلنا اور دا دماغنا دا مخالف و خلقوں کے نیلی شکون و شبہات اباسی اللہ دے زمین ظلم و دماغونا دا تعصباتنا اور دا اختلافاتنا پاکی اور دا اللہ تعالیٰ دا من لتوفیق را کی کہ من پا اخلاص را دا دین خدمت اکریشو یا رب العالمین تا دیر غفور رحیم پروردگار من دیر عاجزانان دیر گنہگاران دیر خطاکاران یو خستاد حبیب و متیان یو استاد رحمت طلبگاران یو اللہ پا من باند رحمو کا زم جو لے دا خیر و دا فضل نہ ڈکا پروردگار استا رضا زمگا نصیب کا اللہ دے دنیا نہ منگا سر دا ایمان نہ بوزا قبر کے منگا ایماندار مسلمان اولرا دا قیامت پر از منگا طول ایمانداران پر سب کے پاس ہوا پروردگار پخ پل فضل و کرم سرا پل قدرت کاملہ سرا پخ پاکستان کے استا دا حبیب شریعت نافذ کا او اللہ منگا ہر قسم بے دینے دا نظام نخلاص کا الہ العالمین پدی وطن کے خاص طور سرا پروی زمین عام طور سرا پا مسلمانانو کے اتفاق اتحاد اور رولی پیدا کا رب العالمین مسلمانان پروی زمین ہر زی کے چوی اللہ قدی مظلوم وی دا ظالم دا ظلم نخلاص کا خاص طور سرا پا افغانستان کے پا فلسطین کے پا کشمیر کے پا بوسنیا کے پا چیشنیا کے پا فنلینڈ کے پا برما کے پا ہندوستان کے سمر مسلمانان چی ظالمان و دلاس مظلومان دی اللہ دی سر غائبان امدادو کا پروردگار دا ظالمان تباہ و برباد کا اللہ دا دی ظالمان و دلاسا دی مسلمانان تا چکم نقصان رسے دلے دے دا دی پا دنیا و پا آخرت کے دا خپل لوئی خزانی نولا اجر ورکا اللہ پا خپل فضل و کرم سرا مسلمانان پر روی زمین باندے دا سی غالب کا سنگا چی پا قرون اولا کے مسلمانان غالبو اللہ مسلمانان پا ظلمو کے دا دین محبت پیدا کا خپل محبت پیدا کا دا خپل حبیب محبت پیدا کا اللہ دا دنیا مینا و محبت دا دی دا ظلمنا اوباسا یا اللہ ستا خوف دا دی پا ظلمنا کے پیدا کا رب العالمین دا دنیا خوف دا دی دا ظلمنا اوباسا یا دا شانہ صفت سرن نہیں درتہ آرا ہرگز بخم زلف نگار نرسی تا ہم چو حنا سودا نگردی بتہ سنگ ہرگز بکف پائے نگارے نرسی تا خاک ترا پیالہ نگردند کلالان ہرگز بلبے لعل نگارے نرسی زندگی کے دا کامیاب دا پارا دیر لوئی لوئی آزمائشوں پہ انسان راضی دا شاعر فرمائی ترسو پورے چی دا گومنز پشانتے دا
دا آرے لاندی را نشی تر سوچ یو لرگے دا آرے لاندی را نشی ذرا ذرا نشی گمنست جوڑ نشی تر آغے پوری دل محبوبی زلفو تسنگ رسی دیش تر سو پوری چ نکریزا پکانا کی اون ٹکانو کی اون ٹکی گی میدہ میدہ نشی نو دا با دا محبوبی دا خو تلو تسنگ رسی گی هر کله چې انسان خوري شي او د دې د خورو نه پیاله جوړه نشي.